ګران کتونکو وای یو قوم یو معاشره یو ټولنه په هغه ټولنه کې چې یو قوم چې مخ ته ځي د هغه سره د مختلفو حالات راځي ښه حالات بد حالات انقلاب مشکلات هر رنګه وخت راځي هغه قوم پرمختګ کوي چې هغه د مشکلاتو ښه ټیټ دغه وکړي مخامختیا وکړي که موږ وګورو زموږ په دې وطن کې په دې تېرو وختو کې سیلابونه راغلل زموږ وطن اوبو یووړلی په ډېر زیات نقصانونه وسو لیکن د دې زه مخکې هم په 2010 کې یعنی 12 کاله مخکې بالکل دغه رنګ سیلاب راغل و بلوچستان نصیر آباد ډیویژن د هغه سره ډېر علاقې وې هغه اوبه وړې وې بیا وختونه تیر سو حکومتونه رال نوی حکومتونه او چا دا روټي کپڑا مکان په نوم سیاست وک چا دا موټر وی په نوم سیاست وک د روډ د خوشحالي په نوم چا دا انصاف په نوم سیاست وک لیکن مطلب ټول اسکالا سفر اوس بیا بارانونه اوس بیا زما وطن وبو یوړلې لیکن سوال دادی په دا ټول اسکالا کې مش کومه طریقې وکړه دا حکومتونه رال سیاست اوس مش ترکی چی شوس